Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, my dear students. Sumara palim chivi like das palim munga discuss kare da ke tul khabar khatma shwa was akhirane ch kam palim de palim coordinate a palim coordinate ki biya mungi o sab palim hoy vertebrata a vertebrata biya mazid mung class mein taqsim kar le 5 classes thi a 5 classes ki yo class mungi nu hoy chi agle class mein de faces اور پیسز مطلب پیسز میاں جو سمرن دی میاں ٹائپ شاہینا دی بارے کے با منگن نے ٹاپ کی دا ددی کلاس پیسز جنرل کریکٹرسٹک منگوایو عام حسوسے چھ کم دی ندی دے ہیبیٹڈ خبر کو نو دیو ایکویٹک دی ظاہر خبر دی ایکویٹک دی ایکویٹک ستا ہوئی چا پو بو کیو سی نو دا ایکویٹک بھی دو قسم دی سو پر میرین کیو سی سمندری بو کی اور سو پر فریش واٹر کیو سی تدین علاوہ ددی مونگا ددی باڈی خبر کو ددی دا باڈی اللہ تعالیٰ بدا سے طریقہ جوڑ کر لا لکا گوری کے تاس چتا اوائی جی ایس دی دلی نو آغا دا مخ عدد نون دا قشان دی مئی پشان سی ہے کلیر دسی ٹھیک دا چی دا دسی پا دی باندی آوا بیا پاسان دسی زی او دا آوا ریزسٹن کم شی نو دا قشان دا چی دسی جوڑ لی دا مونگا دی سٹرکچر دا مونگا دسی جوڑ لی دا مونگا سٹریم لائن وار سٹریم لائن دا دیر پارا جوڑ لے چی کم او بودی دیو خود اگر پوبو کسی گی کنا جب او بودی کسی چی دیو بود دا دیو ریزیسنس کمی شی و دیو پا آسان آمانی مخیط لے شی دیو دا سکیل خبر رکا و باز امائن آمان دی پاس دیسی سے چلکا ہوندی کی مضبوط اکلے گا ہوندی کی چلکی شانی آ چلکو تا مونگا سکیلز ہوئے میں کلیر سکیلز اور دی سکیلز دا کار دیشی دا دن دا سکیل لکا پر اس کا دا مائی دا دی مائی دا سکیل دن دا نی اور دی سکیل ردیو جوڑی جی پارت دا سکیلز سے دا سکیلز دی جوڑی جی اور دا سکیل ردیو بیا کئی حفاظت کلیر دا سکیلز خبر رو شو دا پینس خبر رکو پینس چی کما پر پرکی کما پانکا نازم اکسا چی مخ کے بعد لاسو پانکی پینس پانکا نو دل دکی دا دیو لگا پرس کا یو پین دا دی یو قسم پین دا دی یو دا دی نسی دار دار او دار دی مختلف نور دی دا شاته چې کوم د لکای ساته دا کومه فینز د لکای شان دي تمګه ټیل فین یا کیوډل فین وایو ټیک دا د دې ځان خپل کار دی د لکای چې کومه دا پر پر کی یا د سیدا وزر ټایپ اون دښه لګی درې دا سی پی یعنی بهرل نو په دې باندې دیو کوم مې مونټ دا د سی خوځ را خوځ د سی وહી را وહી نو دی په مدد سره دا مې په وبو کې مخ کې رواني بیا به کې دانه دا دې ته وای انل فین او دا انل فین د دې جسم دې انل پین د دې دا د مای سټیبل ساتي په دی وګي مطلب چې د خاخ نشي سټیبلایز ساتي سټیبلایز مطلب د دې انل پین مو مدد سره دا مای په دی وګي بر ولاړ لای دا انل پین کنه وي کې دې چې مای بیا خطر وړي بیري بل په کې دا پکټوریل ون دې پکټوریل فین دا کار دی چې پرس کې دا مای دی او ځې روان دی او ځې راګرځي دسي دا په دې پکټوریل فین باندې ځان اته دې سي روان دی او ځې اراده وکړه نو په دې پکټوریل پین باندې وا دا وہی او دسی بتاو شي کار تر ته یو هو د پکتوري پکتوري لاند سټيرنګ چې بغاړي کې مطلب خلک کم تر ته تاوي نو دا د پکتوري لاند ابي دا وینټرل پین نه په وینټرل پین باندې دیو په دیو بو کې خپل بیلنس پر خبر ساتي مطلب دا لکه دا دی لکه دی وینټرل پین باندې دا د سکی یان سي دی نو دا سیده سي روان دي دس از بیکاز اف وینټرل پین په دې کې بیا ایر بلیډر دی ایر بلیډر په دې باز معنی کې دل کې یو ډاډ باندې کې دغه لیکل دا وین دا ډاډ باندې کې دي کې هیڅ نه دي کې جست ایر هوا نو دا چې کوم ډر زګې د دې کې هوا دا نو چې هوا دا نو د کې د زګې سپکون دي کې دی په جواب یو مې پاس نه لوي او وو کې وخت لري ډیپ نزي کوم زګې تلې شن تلې شي به وي دیو ماین چې سمر دی دی کولډ بلډډ دی کولډ بلډډ ساته وي دس از زناور چې هغه د خپلې تند چې هغه جسم کې کموي نه دا تغیب یی نشی کم ٹمپریچر یا او اغه کانسٹنٹ برقرار نشی ساتره لکه اوس موږ انسانان یو زموږ انسانان د جسم کې دنده چې کوم وینه ده د دې ٹمپریچر 37 ڈگری سینٹیگریډ ده دا که بار یخنی او ګرمي دغه څه زموږ جسم بدن څخه کار نه دا به زموږ جسم برقرار ساتي نو موږ وارم بلډ یو دی کول بلډ دی کول بلډ مقصد دا چې دی جسم ٹمپریچر کا پرس کا 50 تے ہو گئے تو مثال تے ہو گئے تو وہ ٹمپریچر سی پر ترا ہے نو دیو دے بار ٹمپریچر بہت سی پر ترا جی دیو باغ پر ماحول مطابق ٹمپریچر دے ملے ساتھی یہ تو کولڈ بلڈڈ ہر کولڈ بلڈڈ نہ علاوہ مگو دیو باڈی پارٹس خبر رکھوں لگا دیو مین دری سی دی سر ہیڈ
ترنګ د تنا او د شاته ټیل دا مین درې سیری د مې د دې د سکسس خبره کو سکس مطلب د دې د جنس نو بده کې میل ځان لای او پی میل بګه ځان لای دا خو زموږ سره د ماینو یو سو عام خصوصیت شو اوس په موږ خبره د دې کو د کلاسیفیکیشن نو مایان چې څومره مایان دي مایان چې څه ته وایي هغه دا خصوصیت نو داسې مایان داسې ځناور موږ په درې مین ګروپونو کې تقسیم یو ته وایي سایکلوس ټومیټا او بل ته وایي کونډو کونډروکتس او بل ته وایي اوسټیکتس دا درې قسمه مایان دي نو د دې موږ لږ خصوصیت وایي د مانې کړي دي اوله خبره ده د دې ایک نمبر سایکلوټومیټا سایکلوټومیټا پریمیټیو ټایپ دا چې کوم وایي دیٹ از یت پخوانی دي ټیک ده دا نور بیا رور دي کې ایوالوشن مطلب دا نور تیر شوی دي د دې چې کوم په خپل کې جام ده د دې و جام نه خله ده په خپل کې دیو جام نه لګنه دا خله ده خپل کې دا جام یې کنه د دې و جال سي د دې جام نه په خپل کې د دې خله چې کوم جوړ لاغه سرکولر ده د دې خله وا سرکولر بالکل داسې ګول کلیر د دې باډي وې لایک باډي مطلب داسې اوګت وګته چینه نه وګته چینه نه او بشان بر دې باډي نو سکیل دلته چې موږ کوم د سکیل خبره کړو په دې معنی کې وسکیل د سره نه او لیک فیر اف فینس په دې کې ګوره په بعض معنی کې دا چې کوم پین دی فین دا فیر لري فیر چې دلته یې نو دلته به وي چې دلته یې نو بیا او د سره معنی به دلته وي نو په دې کې دغه پینز نشته دی لیک اف فیر فینس جوړه جوړه به نشته کدل توا نو کې دې چې دلته نه او سیون فیر اف ګیلز دې کې د ګیلز خبره موږ نه لیکړي دلته په دې معنی کې دلته کې په دې سایډ باندې یو سټرکچر دی چې هغه ته موږ وایو ګیلز څو ته وایو ګیلز د دې په مدد سره دی وسه اخلي نو په دې کې سیور سیون پیرز اف ګیلز دي لکه زه به تاسو ولیکم لکه فرض کا 1 2 3 4 5 6 7 ٹھیک ده نو سد دي تر به سر په دې سد به په دې اپوزيټ سایډ یو سد پیرز اف ګیلز دی وکی اپر کولم ابسنت اپر کولم څه ته وایي په دې ګیلز باندې په بعض ایمان کې د پاتې دې سي ولډ غونډې کې فردا غونډې کې د رسول الله کې مې دسي دسي یو لیډ یو ستار غونډې به زبر تاثیر وي مطلب پټي کې نه په دې کې اپر کولم نشته دې د دې ګیلز د قصې اوپن پاتې دي د پټولو لپاره په پاسا هغه کور نشته دې کارټیلیج اوس دا خبر ده چې دې د سمره مایند دې جسم د کارټیلیج نه جوړه کارټیلیج او پیراسایټیک دا ماین پیراسایټیک ویلې دا د بل لیوینګ ټینګ د خپل خوراک اسی لګي ځکه دیو جالس دی نو دیو اخنو ماخنو دی کنيشته نو دیو دا بل زناور نه خپل خو پیراسایټیک ماغه ته چې بل لیوینګ ټینګ خوراک اسی لګي سکینګ دیو دا خو نه دی سي په انداز جوړ چې دا سکینګ وکي د بل شنه خوراک د سیرا کوي وینې یا سیرا کوي او د دیو سکس د ډیفرنت میل به ځان له فیمل به ځان له او بلیډر خبر چې موږ وړل د بلیډر نو بری کې بلیډر نشته دی ایر بلیډر به دی کی نشته دی اوس په سې دی دو نمبر ته وګورئ ته دی مایا نو چې کوم جسم د عام د کارټیلیج نه جوړل کلیئر آل میری دا خبر یا ساتي چې دا کوم مایا نه د ټول میری نه دلته دا په سمندر کې په بو کې ملي وی دا ته په فریش واټر کې نشي ملاوي دی د دې نه علاوه د دې چې کوم خپل د وینټرل ماوت د دې خپل وینټرل ګوري لکه دا مې د پرسکا یو ټرمینل لابلټ د ډورسل وینټرل د دې خپل وینټرل لاندې دا تر کې دې مې کې دا صحیح وځد دا ټیک ده دا نو په بازي معنی نو کې ټرمینل ماوت ټرمینل ټرمینل سب څه لګدا مې شو نو دې خپل د تل پرتا نه دسي دسي نو بازي کې ټرمینل او بازي کې وینټرل لاندې سایټ د خپل پرتا ای نو د دې معنی فلوسفیرا وینټرل ماوت سکلز ار پریزنت سکلز په دې کې شته د سکلز خبر موږ له وړاندې ویډیو سکلز شته 5 ټو 7 پیرز اف ګیلز په دې کې 5 نو ول 7 پوری ګیلز کې دي شي د ګیلز جوړي ګیلز هم تاسو په پینچ باندې باندې ماین ساغ لري سپاریشن په گئی اپر کولم په دې کې نشته اپر کولم څه ته وي په دې ګیلز د پاسه چې کوم کور یو د اپر کولم وي دا په دې کې نشته دیو کارني ورستی دا ماین ما صرف او صرف واخه خو ټیک شو بل لګه بل ماین بخوري سکس از د دیو سی پراټه مې پیول به ځان دی دیو وی وی فیوریس دی وی وی پر ستا وای د سی میان چې دا و په جسم کې میل اس پیمل ملاو شي او دا و دند د جسم کې د پیمل په جسم کې دند ارن اس پر ملاو شي ولدا کې بیا امري جوړ بیا امرن بچي او وی بچي کې نو دی وی فیوریس دی او سب کې او فیوریس دی او فیر فین ار پریزنت دی کې وا چې کما دا پنکی دا فیر لکه دی دلته یې نو دلته وي چې دلته یې نو دلته وي چې دلته یې نو دلته وي چې دلته یې په اپوزيټ په بل دی دی کې فیر فین پریزنت دی خدل دی کې د دی اورنی مثالونه زموږ سره لمفيري او هک پیش
او دی مثال موږ سره یو د شارک او بل سکیټ د دې اخیری تین نمبر وایم ته وګورئ اوستیوکیټس. اوستیوکیټس کې چې کوم میان دي دا او جسم دا اډو کې نه جوړلی هغه صرف پاو کې اډو کې دی. آل هیبیټیډ, آل هیبیټیډ مطلب ګوره ایکویټیک آل هیبیټیډ مطلب په فریش واټر کې ملاویږي دی او په میرین واټر کې ملاویږي. او ڈفرنٹ سکل دیو چې کدا کم سکل معنی کړي دي د سکلز په ډفرنٹ سو کې یو شان یې سو بل شان یې سو بل شان ډفرنٹ سکلز دی وی جاز اور پریزنٹ دی جاز دی جامي هو چا بچا کی بیا په هغه جام کې چا کې هو نه یو بچا کې نه سو ٹیت لیس یا اوس چا کې ٹیت پریزنٹ دی. ها بلڈ ریڈ دی چې کم بلڈ دی هغه بلڈ دی ریڈی ولی ریڈی سرای وینا ولی سرای بیکاز اف هیموګلوبین ٹھیک ده چې باقي هیموګلوبین هر ټو چیمبر دی چې کوم زړه دی دا هغه زړه دوه خانی سو خانی دوه یو ته وایي آرکل او بل ته وایي وینټریکل. دا لکه پر د آرکل لبر او دا وینټریکل دی کې دوه چیمبر دی. زموږ په زړه کې څلور خانی او د دې په زړه کې دوه خانی. نروي سیستم هم په دې کې شته برین او د برین نه بیا نرو کارډ راوتی دي. دی د سیکسس خبره کوو نو په دې کې اوس میل او فیمیل ځان نه دی فرټلایزیشن د دې ایکسټرنل کې بار او دی اوپیوریس دی ندی راہو اور دا ندی میانو مثال نہ شروع زو امید کوم تاسو باندې فیس یا د فیس پر دې ټاپک پیښی بیا به خیر ملاقات کوم. تھینک یو, الله حافظ.